د جاه قادر منه میژ نن پونه کې موجود دي دلته چې څومره ه سټوډنټس دي او بلکې چې څومره ه ژنې ګوره دوه غار وتلې دو یو مطالبه کو دغه د نیټ مطالبه د اوروړې و نو دا د میژ منه علي وزیر صاحب غلای و علي لکه کشمیر کې خو ډېر ظلم راوندی هغه خو میژ نشي برداشت کولای خو چې تنن پدای علاقه کې ولاره فاټه او کشمیر کې چې کشمیر کې کیمه پابندۍ لګولې دي مودي او دلته په فاټا کې کیمه پابندۍ لګولې دي عمران خان نو ته په کشمیر او فاټا کې په مودي عمران خان کو څومره فرق متوکې مهرباني شکریا لکه څنګه چې تو ویلل چې د پاکستان چې کله په کشمیر کې انډیا مکمل تور باندې په کشمیر یې زم کا په انډیا کې چې کوم سیکشن نه وي هغه سیکشن دې ختم کړل د نور سیکشن ته دې ورننه وتل نو پاکستان په ټوله دنیا کې ډېر جوت شور وکړ دا شور یې په دا والا سره وکړ چې انډیا جوتای وکړ جوتای په دا والا سره چې میز د انساني حقوق په حواله سره چې کشمیریان څومره دي هغه سره ملاتړ یې کی او ورسره یې بلکو پاکستان ورسره وویلل ها په دغه چې د نیټ ولا مسله د ورته د خلک نیټ او ورته انډیا بند کړای دی نو د خلک په کور کې کورینا کې سور دی مهرباني دا وکړو چې دا نیټ چې د کشمیریون د خپل خپلونه سره رابطه وکړو یا د دې کې مشکلات یقین چې د دې د فوریو چې دا دنیا ته رسیږي نن بالکل سیم ها د اپوزیشن په فاټا کې بیا خصوصا دلته په وزیرستان وانه سب ډیویژن کې نن د نیټ په حواله سره چې څومره سټوډنټون دي ورسره چې کوم نور عام خلک دی در وتلې دي دا د پاکستان د ریاست نه د پاکستان د حکومت نه دا مطالبه کو چې 3G 4G دا بحال شي ویلې چې کوړه په پاکستان په نور شهري نقشې چې کوم آنلاین سیستم دی چې سټوډنټون ته ټیچنګ ورکو په آنلاین سیستم باندې هغه باندې خپل آنلاین ټیچنګ راوندی نو دلته سټوډنټونو په دا حواله سره احتجاجینه او پروټسټینه او عام خلک شریک کړل چې بای 3G 4G ته دا میشته دا سهولت میلاو شي ویلې چې نن د کورونا وایرس په حواله سره چې کومه بیماری دو دا تاسو وینئ چې نن د کورونا وایرس په حواله سره ټوټلی نه زیوت چې اویرنس شعور پک شرغلی دی دا په سوشل میډیا باندې غلای دی نو سوشل میډیا واحد یو داسې هتیار دی چې ته خپل فریود خپل مطالبات خپل مشکلات او د دنیا څومره سہولتینه دي اګه میډیکل په والا سره دي که اډوکیشن په والا سره دي یا نور داسې سہولتینه دي چې هغه ته تحصیل دی شي ته د نت په والا سره ته حاصل ولای شي علي خان لکه دا خو داسې شای خو نه دی چې ټم باندې چې میشته راز کور خدرس کیږي نه بل داسې شای دی چې میش په پیژنې څو یې چې ویلې په میژ دا بند کړای دی دا په میژ د پورا ویلې دا ممنوع دی ویلې په میژ روان دی دا لکه څنګه چې تو ته پته شته له خانه چې مو په خپل سپیچ کې هم دا خبره وکړه او دا مې ورته وویلل چې ګوره دا داسې دي چې ټول پاکستان چې څومره شهري نه دي ټول پاکستان صوبې دي یا پاکستان چې زه هول وشمرې په ټول کې دا سہولتي نه ورته موجود دي د نت په حواله سره ټوټه دي سہولتي نه نن ته په کوربه نکښنه تو ته ډاکټر یو مکمل دغه بیماری په حواله سره تو محفوظ کولای شي نو دغه څه ټول تل کپاته شته چې وس دغه ایریاز داسې دي چې دا په 9/11 نه بعد هم په یو دولته د پاکستان د ریاست په پالیسی په حواله سره یو ټایم بلانک ټایم پیریډ و چلو خو بیا چون کې دولته یو مزاحمت نه وشول مزاحمت تحریک چکش یغ بیا ډیر مشکلات په چټ بنه وډاول دا وسه د اغاز اړه پالیسی په حواله سره چې د پاکستان په هغه پالیسی چې کی مزړه پالیسی دو یغ مزید چلاولې د پورا سوشل میډیا یو داسه شاید دی چې ته ډایرکټ د دنیا سره په کنیکټ وې ته ډایرکټ خپل ملګری ته دا ویلای شي چې د مو په لکاک شه په مو په وطن کې څه راوون دي نو د دې د دغ شي چې خپل پروګرام مزید دغه سمبول سوتل د پورا لکه ته پاتہ شې چې د دې دلته بیا اکټیویټی شروع کړې دي نو یغه سمبول اول د پورا یغه خوندې سوتل د پورا یغه خاموش کول د پورا د دې دا شای نکو چې د دې نت چاته ورکو یا نت په حواله 3G 4G په حواله سره ویلې چې الخان چې چیرته ګرځي نن خو د الخان ځاغ په هر جو کار ود شي ځاغ په والا سره خو قصابو الخان څه کو بل چو ډایرک نه غانی ور وی آنلاین وی ها ډایرکو دای د دنیا سره آنلاین وی چې الخان چیر نه نه وته چیر لوړ شه څه کو نو داسې دو چې دلته بیا هر ساړي مطابق باندې په هر ساړي بنو دا چیک راون وی چې څوک څه کو څوک ورو وځي څوک شکو څوک بات کو نو د دښ په والا سره چې د دې ویای چې هغه پټ سوتل هغه چاره لاره چې د دې د خپل مطلبینه پکې شامل دي د دې د اعلان
علاقه مزید په هغه پالیسی تحت غوړي یا دا خلک په خوف کې سوتلې د پوره مزید دی دی دا کوشش کو چې یاره میز دی ته د سہولت نه کوي ډیره مننه علی خان جی دغه و د میز د حلقې امنه علی وزیر چې تاسو د خبرې وار بدل لکه درته وویل چې پاکستان هغه زړه پالیسی په مخ ته بوتل کوشش کو نو هغه په واجب باندې دولته دغه نیټ چکیم دی سوشل میډیا ته چکیم را سعید دولته عوام ته هغه نه ورکوي نو حکومت په چار دو چې غور وکړو په دغه باندې په 2000 تقریبا سټوډنټس چې دلته راغلي دي چې د دوی آنلاین کلاسونه شری دي نو په دا وې سټیم کې چې دوی دغه وړکی ضایع کو او بل د کرونا چې کیمه و بار غلي دي په دا ټیم کې چې سوشل میډیا ته دغه خلک را صحیح ورنه کو نو یو ورسته به دغه فائدہ هنشته دی واسه وخت پلا تیر کی